أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أننا النبي الكريم عليه الصلاة والسلام ده مبارك سيرته أورز ده غير درس مباركي دي جبر خبر رسيد لوا النبي الكريم عليه الصلاة والسلام شكل مدينة من وراء لراغن ودريك اسم خلقه یو کیسه ماغه انسانان چې هغه پر رسول الله باندې ایمان راوړو انصار او مهاجر. دویم کیسه منافقان او د عبد الله ابن ابي ابن سلول په قیادت کې هغه ظاهري یو خبره کوله او منځ کې بله. دریم کیسه يهودو بنو نذیر بنو قریزه صبر کار کې اوسېدل او صبر اعتراف وکړي. د مکه مشرکانو د خلکو له یو اقتصاری په باندې مور باندې ولګول شي د رسول الله په ملګرو باندې بنو سو خرچه کوي او نه بسو دي زالي. دویم امر دا صادر کی چې حج عمرې له باندې راشي. صادر رضی الله الله په دې مز مز کې ویل ان جمع شو. دریم امر دا صادر کی چې کوم انسانان په مدینه کې وشيږي هغه له ویل چې د محمد د ملګری عليه السلام ساتي ما کني زموږ دښمنه له ودرېږي له اوس موجوده يهود نو سواره یو مله چې کله مسلمانان لاړ شي نو دوی دمکې نیول کی. او درېمه مسله څلورمه مسله به دا چې د رسول الله ملګرو له رسول الله له برای راس مخامخ چې نجونې راولېږله وختارونه یې ورکړو اصلحې به مجاهدینو ګرځولې. صحابه به دا ویل شي الله دا دوه یېرې به کله زموږ په دې یو یېره باندې بدل شي. مانا دا چې موږ همیشه ستانه ویریږو د دې خلکو یېره زموږ د خوانه لرې شي. جومات له به چې راتلله هم بس اصلحه بار به چې وتله هم اصلحه. رسول الله په خپل د شپې بارنو ته ملګر قربانی پیر کوله ته د پوری شورس وی ارمانو کې چې کاش د شي سوت پیدا شي شو چې زما پیر کړو سعد سیبرغه مصالح د رسول الله سو کې درش د سعد سیب تاریخ کې به دا خبره ذکر کو چې د کم کمالات دی او د کم انسان دی. یو خوبای په کې د رسول الله ګارد ده اسلحه به دغه بشه ګرځوله. د دین ورسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې شدایر رب العالمین راوسی اشاره و دیل شي اذا الله نبی په دې دنیا کې پتا باندې دایره راځي خو یو ورځ به دا په امن بدلیږي. حدیث کې دا راځي رب العالمین فرمایي چې زب بنده باندې دو امنونا او دو یری نه راځم کوم. څه مطلب؟ کم سړی چې په دې دنیا کې په یره کې ژوند کې ریده دشمن نه معنا دا چې مطلوبي انت به مزي او کم سړی چې دلته دې ژوند له خوند او لذت اخلي دا په غي دنیا کې نه امید دي توانی وي. د نبی کریم علیه الصلاه والسلام د ژوند یو څو مرحلې وي. اولنۍ مرحله د محمد رسول الله د دعوت په دې باندې قادر چې دشمن په خلاف باندې مسلح جهاد شروع کړي وي خو لیکن صبر وکړو دل تکلیف او ملګرو له تکلیف او شوخه غونډېرو له تکلیف او ارزه کوم دا خبره چې صبر موږ له بګدانه تجارت لا چې انسانانو د خپل ژوند په تقسیمې ابتدایي حالت کې به صبر کوي. دشمن چې ارزه کوي نو هغه له صبر دی غینه به روسه به وخت اقدام کوي چې ملګری پیدا شي. لکه اصل ابن زراره ورته ویلو یا رسول الله موږ له امر وکړه چې د څومره حجاج راغلي دي مینا د غونډې کې ټول قتل کړو د الله نبی ویلنا وقت دانه دي د جنگ خپل وخت او د خبرې خپل. زمونږ الله قران کې فرمایي چې ان الله مع الصابرین د الله ملګرتوب د صبرناکو سره دی. د الله ملګرتوب د تقوا والا سره دی. د الله ملګرتوب د هغه چا سره دی چې عمل د الله لپاره کوي. د الله ملګرتوب د هغه چا سره دی چې منځونه کوي زکاتونه د محمد رسول الله تابعداري قرض حسن او للهیت. په طاعت باندې صبر زیره ویلې چې سړی په کوم شي باندې د الله رخوانه مکلف شوی بس هغه به مني. په مشکلاتو باندې صبر دی لري شي چې په کوم شي باندې انسان لا مشکل رسیدي په دین د اسلام کې جز فز بنه کوي. او د معاشونو صبر دا معنی چې انسان به ګناه نه ځان ساتي خو په دې شرط چې د ګناه په ضرر دی علمي د الله نه درکې حیاي انسان د رب العالمین د نعمتو لحاظ کوي د الله نه یریږي د الله سره مینه لري په دې خپل بدن باندې شفقت کوي چې سبب دا په جهنم کې راخل کیږي. علم د قران او سنت کول وړو امیدون ساتل او درشه خوراک نه کول او قوي ایمان. نو اوله نه مسله صبر چې کله مشکلات د دشمن د خوانه ډیره سخت شونه زمونږ الله ورته اجازه ورکړه. قران کې الله فرمایي چې زه دوی په کومک باندې قادر یم.
او دا خبر او کجدی انسانان سره دی مسلمانان سره دی دشمنان او لنجه صرف دی خبر دا ان یقول آمنا بالله تاسو دا پختنه او کجدی مجاهدین سره دی دشمنان او بس باندې اختلاف دی اچ چرته په پټی نشته په تجارت نشته صرف دی مسله باندې چې تاسو دا قران او سنت پابند دی او دا سره موږ نه منو کچرته منی د اسلام به منی چې موږ تاسو درکو موږ درته کایو هغه دا منی چې په نوم کې اسلام په واقع نفس الامر کې ټول حالت د کفر مسلمانان مجاهدین د امنین لنجه جوړ شي زمونږ الله قران کې فرمایي وي کچر دغه مجاهدین نو د خلکو عبادت خانی بڑنګ شي وي د يهودو نو سوار او د مسلمانانو د زمونږ اساسو مدارس او د زمونږ اساسو کورونه او زمونږ اساسو تجارت خانی او د جمعتونو د په دې وجه باندې رب العالمین اباد ساتلی چې دشمن مخې له ځوانانو ولاړ دي بلا کې کړه دي قوی دیوال د يهود نو سوار کو څومره کوشش وکي بغیر خاطر نشي کچر دا مسله نه وي هیڅ وبتې په یو ځای کې بچ پاتې شوی نه وي په انسانانو کې بصیرت لل د دوی عزت وغیرہ دی لوټ کولو نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دومره خیر انسان دی هغه سیرت لګوري متصل دی شو نکړه چې چرته کافری دی هغه په خلاف جهاد درجه بندی وکړه په دې شاوخوا د مدینې ګردو نوا کې په دې لار باندې څومره کافرانو د دې ټول سره دز بندی وشو جناب نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د خپل توجه ټوله په یو طرف واړوله قریش وال چې دا رأس الكفر دی د دې ټولو کافرانو تحریک د دوی په لاس کې چې په کوم طرف باندې روانې نو دوی روانې کی دا ورته وال پکار دی لکه عمر شه په اصلي ویری و چې اول دونه د بی خو باسه څنګه په خپل بیره پر پریوش دا ختمیږي نو دې مزور خلکو سره لنجه جوړ نه کړل ته قریش خپل هدف وګرځول دا غوښ سره مسله شروع شو د اسلام په غزاګانو کې ابتدایي غزا هغه د بدر غزا ده لیکن د دین مخکې نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام یو اته غزوات او سریا لګری دي اجمالی نن په هغه خبره کو به ان شاء الله د بدر مسله کې د جون بخیر روان شر شمه بورز باندې کیږي چې دا کله وشو څنګه وشو قومندان د جنگ شو کو یو لویل شي غزا او بل لویل شي سریا غزا د لویل شي چې محمد صلی الله علیه وسلم بخبل خط لاړی جنگ لا او سریه دا منچ نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام لړنی خو ملګری تشکیل کړي گویا کې دغه اشاره و دیلا چې کله کله به امیر جنگ لزی او کله کله به نزی ابو بکر صاحب یو جګړې روان شو عمر صاحب ورته ویل یا امیر المؤمنین مزه موږ له ولې درد راکای امیر کچر ته شهید شنه به دمر درد مسلمانان لوري سي چې د حد نه سیوا ا دې به دا مقصد نه چې لکه دا پلانې سره د جنگ رهبر دی ولې پلانې مرشل لازريږي نه د رسول الله سره چې انسان وګوري کله به امیر د جبهه یا امیر د جنگ حاضری کوي او کله کله خپل سر ګروپان لیکي په ارزه کې دغه حضور ضروری نه دی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام په اکثر غزواتو کې خپل برخه اخیسته ده خو لیکن کله به ملګری تشکیل کړه اوله سریا سیف البحر د دې قائد سیدنا و سید الشهداء حمزه رضی الله عنه ولی ولی او حد کې به ان شاء الله د دخل حالات به بیانې کی دا نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام کاکا دی حمزولې دی رزیر اورم دی او د جنگ بیرغ او جنډه شو دا ابو مرسل الغنوی یو صحابي و دلیا ورکړه تقریبا مجاهدین شو هغه دیرش کسان او کافران شو هغه دریس او کسان سیف البحر والا قوا غیر ورته شلو به ورشه د دشمن مقابله وکي جنډه په دینه باندې مسلمانانو مجاهدینو وړل چې کله به دا ولاړونه مسلمانانو بخښه او سره برابر وا چې خیر زمونږ غلبه ده ځکه جنډه ولاړه ده خو چې کله به دا پرې وته نو به مسله ګډوډېدله او صحابه دا نه پرې خو ده تر دې پر دیو صحابي په لاس کې و چې کله هغه تی اول په دې بل لاس کې ونی ولا شي هغه تی اول په دې خلی ونی ولا دې سټ کې ونی ولا اخر هغه کې مواله شیخ جعفر رضی الله عنه نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي چې دوړ لاسونه به ځبان رب العالمین ورته وزیر ورکړي دی په جنت کې شکرې وي شهیدان الله د شنو مرغانو په زور کې ګرځي د دې د بجهل د قافلې په سوال کې چې هغه درس وکړنو قیادت دغه پلاس کې سیف البحر علی کله چې کله ورور رسیدل نو په دې مقام کې مجدی ابن عمر یو سړی و هغه د دوړو خلکو په مابین کې دزبندی وکړه او جنگ لپاره نه خوذل ځکه ام د دوی حلیف او ام داوی صحابه ویراته د بریډ لرلو شربانی وی کې او د قشن دشمن مقابل میراته دا و شهر مون جواب کو خود دې سړي مجدي ابن عمر الجهني د بل نه خود جن دا کار ونه کوي دا جګړه پر رمضان کې وشو تقریبا د عيسى عليه السلام نشپک سو درش کال وروسته مقصد بری کې سو
د الله نبی په دې چې کې نشته دا ګروپونه لري دښمن باندې یرا روب غرزول پکاره دي کله کله ودا سبه دې تر باندې ولېګا او کله کله بده بل تر باندې ولېګا او کله کله بده بل تر باندې ولېګا قران کې رب العالمین فرمایي چې د مجاهدینو په دې ګرځېدل باندې صرف او صرف لوی مقصد دا دی چې دښمن خپکیږي زړه پیټک ویریږي چله کدا خو چن کسان او مونږ وی چې بمبار به شروع کده به او وژن دا همیشه راخټیږي او دا الله فضل کرم دی د یو شهید سره پسرهو شهید ځوانان الله پیدا کوي د شي بنی لکه سن شاقدر دشمن دا چن کسان دی دا مو شهیدان کو دا به ختم شینا یو کدی او وژلو یو کدی شهید کې پسرهو بنور پیدا شي ځان به زوره کار وګوري دی ګری مقصد دا و د مسریا د شوال پر میش کې ولېګلا سریه د رابغ د وزین نو ماغز لري دا ور تشکیل کړه د دې قیادت او مشریم نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام د خپل یو تر زوی را ور کړه او د جنگ دا جندو بیرغ مستح ابن اساسه د یو صحابي واغل دا خبر وکړه چې دا ځان سره والا تقریبا په دې کې 200 مخالفین دي او شپېته کسان مسلمانان دي شپېته مسلمانان او 200 مخالفین دغه به شي ور تشکیل کړه او رابغ الاخره به شوړل دلته د دوړ په مابین کې د شلک زرا غشي وښتل شي جنګ ونه شو خو صحابه په غوي گزارونه وکړه واغې بده وکړه دوه کسان په دې کې و چې غضبه ابن غزوان او مقداد ابن عمرو دا مسلمانان و لیکن د مکې نه د صحابه خو لا راتل نه شو خو د کافرانو بری سپونه کې راغل چې په دې کې بلا شو که چرته موږ ځان لروانی غو د دشمن په موږ باندې بریت کوي موږ باندې عملیات کوي وژنی دوی له بده خبره وکړه چې لکه 100 سره په صف کې روانو مسلمانانو په خلاف باندې جنگي خو شکل زیل ورله ایسه تسلیمي غوړه ورکړه ځان ورورسو وای ویل چې موږ د جنگ په نیت راغلی نه یو بلکه من په دې مخالکو باندې دي چې رسان را رسول دي استاد خو لرالو مقداد ابن عمرو او دقشن عتبه ابن غزوان دا دوه صحابه په مسلمانانو باندې سبونه کې داخل شول د شوال په دې مشکو بل مسله دا وشو چې د عائشه رضی الله عنها سره واده وش امام مسلم رحمت الله علیه دا خبره حدیث سره نقل کړي بعض انسانان وایي چې د واړه او د غټ اختر په منس کې واده کول دا سپيري د مکه مشرکانو دا خدای واه وسم پاکستان انسانانو کې دا خدای پر تر چل کې دی وخت کې واده وکړنه دی ولې واده وکړنه دی وجه دا ده چې دې کې به دا کز او سړی ما بین کې جوړواله نه راځي او هیڅ به اختلافات راشي به په تراکونه راشي اختلافات او دا ده عائشه به فرمایي وزما واده وشو په شوال کې کومې و بيبي د رسول الله په نسبت سره مال محمد صلی الله علیه وسلم لګرانه وا یقیني رسول الله لړې لګرانه دا وا د الله نبی وکړه دا دعا ویلې ی الله کم شې زما په اختیار کې هغه مې د بيبيانو په ما بین کې تقسیم کړې لري خوشی کم شې زما په اختیار کې نشته په هغه کې ته ممر نه شه د عائشه سره مینه لري زه تر دا عائشه رضی الله عنها وبد بشکلو ډېر تحفته حیبم د خلکو ورته وړي د رسول الله له خوشاله ده پاره جنت البقیع کې دفن د ابو هرره سره باندې شپې جنازه کړې ده ام عبد الله د اسم کنیا وا بچی شې نه و د الله نبی شکل وفاتې تقریبا او تقریبا اتلس کلو په عمر باندې دا پاتې شو افقه النساء دا څومره زنانه شې په دې ټولو زنانو کې په قران او سنت باندې ډېر په زنانه شې د عائشه ده د ابو بکر شه بلور ده د نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام وفات د ریپ نوبت کې راغی دا غسر د دې په غی کې خود له د غی په کوټه کې دفن شوه دی اخرې وخت کې د لاړ دی وبسر وزې شوه دی مسواکی او رب العالمین د عرش د پاسه نه د عائشه بر اتره لګلې دی شیګان وې چې نه دا پاک نه ده د زنا کړی دا وې کچر تاسو موږ امام غایب راغی دی قبر له بسل دری ورکه څه کې دی زنا کړی موږ رب العالمین فرمایي فاکر خو لیکن دا سره امام وې پاک نه ده نو په دې خلکو باندې را دلته به مغربین یو سوال کوي زمونږ استاد په امیر باندې محمد صلی الله علیه وسلم چې د عائشه رضی الله عنها واده نه کړو په عمر باندې وښونو دی ولې کړی دی دا د نه کړنه ما شومې او د محمد رسول الله سره د نکاح کې راځي دا خو عقل د انسان نه مني ځکه دی وخت کې ظلم دی را د مصر او عالم دی باندې کتاب لیکل دی په جواب کې ډیر وجه دی خو سو وجه ځان سره یاد ساته لوی وجه دا ده چې رسول الله عائشه په دې ماشومتوب کې وکړه د ابو بکر د خوشاله ولود لپاره وجد هذا در رسول الله پر نگاه کی کوم زنانه را لا اغي باندې به تور حرام دي جهنم اغه به جنت لږ او طبعا چې یو سړی لور دی یو شاخور اغه جنت لاړ شي څومره خوشحالي نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ابو بکر د خوشحالي لپاره چې ابو بکر خو ډېر خدمتونه کړی دي تر څو پوری چې رب العالمین د حق قرآن کې وزین نشم پورا کوله دا به ویلې دویما لاجل المحبه مع ابي بکر ابو بکر شپ سره رسول الله مینا وا دریم در نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام دا کور مدرسه و مدرسه
په دې کې مشره زنانه در رسول الله نه دومره تعلیم نشي زده کولای لکه څنګه چې کشه زنانه زده کی. دماغ برابرې، ذهن برابرې، څومره حرکات او څومره نقل او څومره عبادت او څومره اعمال در رسول الله نه چې صادریږي ټول لري په دماغ کې الله نه جمع کول. او کې زنانه خو دومره وا ابو هرانه سره وروه کې اوره ذکر کې وکله چې اوسړې د مسلمان سره په جنازه کې برخه والی یو قرات اجر الله ورکړي. خو که چېرته دپن کې به دوه قرات دی، یو قرات اندازه دومره ده لکه د احد د غره په اندازه باندې سره زر سره صدقه کی. ابن عمر سیبوی دا حدیث کومانه دی اوریدلې. ابو هرانه سیبوی له زید رسول الله به بیان ته پوسو کې د عائشه رضی الله عنها قال خلق را لل و دا حدیث دی کنه دی به او وګوره عائشه به چې دا وګوره جنازو له وزم نه ځکه جنازو له تک د نه نو کار دی، لیکن دا غیب په حالت باندې دومره پوی کزا ودا نو دینه معلومه شو چې دا اوچته زنانه ده او قیمتي زنانه ده، بهترینه زنانه ده، پوی کزا ده. او کله چې انسان په جنازه کې برخه غلی په دې باندې انسان د زړه نرمیږي، د قران په ذکر باندې، د قران په تلاوت باندې، قبرستان لکه لکه تاګا مسکینانو باندې خرچه کول، د یتیم پر سر باندې لاس راخل. او بل څلورمه وجه علماء دام ذکر کړی دا وی نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې دا ودونه کړی نو ار واده کې د سړي شهوت مقصد نه وي. وجه دا ده که رسول الله چې د شهوت پرش انسان ویني په کار ده چې دا نور ټوله پیغلې کړي وي کونډې نه وي کړي وهانه ټوله کونډې دي. ورسې ان شاء الله دې به مبارک حکمتونو مبارک به خبره کیږي. وجه دا ده چې اکثره ودونه خلک د شپې کوي، د عائشه واده هغه تقریبا د دوحه په وخت کې وشو. عائشه به خپل فرمایي وی د ابوبکر صاحب د کور کې چې زمره پلان کړ دې په دې وخت کې نبی کریم علیه الصلاه والسلام زمو خو راغې د لس بجو وخت کې راغې. نو داخله دې د اعتراض لري خلکو غلط دی چې پیغمبر څنګه نه حق کله نه کې عائشه ځان لواده کول دا خو ظلم شوی دی او دا شوی دی. دریمه شریعه شریعه القرار دا د سعد بن ابي وقاص په قیادت کې ولېګل او جندې چې د مقداد ابن عمر لور کړه نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل چې ورځي او آلته او قافله د تاریخ ورته سو ورشي. وې دي صحابه په دورشي پټېدل په یوځای کې د شپې به مزل کوو خو چې کله خرار راقيله ورشيدل ته پوښي دي خلکو نو کې چې قافله چی شو یا خو واستې رشوه یا دورشي وړاندې. او حالانکه حدیث کې مدار غلي و چې لا تجاوز منه تجاوز منه کې دي خرار علاقینا آلته بجې بجې باندې ودرېږي. چکلا در رسول الله ملګری سعد بن ابي وقاص امیر د جبهه او مقداد ابن عمر وېد سره جنده وا اغزر چې کله ور حاضر شول او قافله د دشمن تیر شوی و نور بیر تر وګرځیدل. جنگ مونږ شو، جنگ څه کوم شو چې دشمن سره مخابخ نشو. پنځم نبی کریم علیه الصلاه والسلام په خپل غزا وکړه غزه تر ابوا چې دله ویل چې د ودان غزا په غیر هغه کې دره غلی و تقریبا اوی کسان د نبی کریم علیه الصلاه والسلام په قیادت کې لاړل. امیر د جبهه په خپل محمد صلی الله علیه وسلم دی جنډه خپل تر لور کړه حمزه رضی الله عنه لکم چې په اوت کې شهید شوی دی ودا سره والا. او په دې وخت کې د دشمن خلا چې کله ورل نو جنگ مونږ پکې ونه شو بلکې غوي ترشي و بن زمرا د یو قبيله وا چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام دا غوي سره کینستو او صلح وکړه. دی ورته ویلې چې زمونږ په خلاف باندې بد چا سره اتحاد نکوي، تاسو په خلاف باندې چا سره اتحاد نکوي، موږ باندې بریدو تیرې نه کوي، موږ به تاسو باندې بریدو تیرې وغیرہ کوونه. عمرو بن مخشی دا هغه مشهور دا غسر دا خبره وشوه. نور جنگ په دې غزا کې هم شوه نه دی. پنځل له سورج نبی کریم علیه الصلاه والسلام په هغه ځای کې تیرې کړې. دی ولې تیرې کړې؟ دشمن لیدا خدای چې ګوره موږ چې چریکی عملیات نه کوو دشمن هم رالاده کې رالاندو کې نبی به موږ تختو کده چا زړه کې اراده د جنگ وی دی غزا میدان په دې ځای کې موږ جبهه پر اتره در رسول الله په قیادت پیدا ته درو وتا بنو زمرا عمر ابن مخشیش دا دغه مشر دی نبی کریم علیه الصلاه والسلام سره صلح وکړه. معنا دا چې نو په موږ باندې راځي نو په تا باندې رسول کله کله د کافر نو سره تعاون اخسر شي خو په دې شرط باندې چې اسلام غالب او مغلوب نه وي. کله چې اسلام ظاهري مغلوب او دشمنان اور باندې برید کړي بیره کافر سره جوړه موړه لري کی وجه دا ده چې دی وخت کې انسان کافر سره جوړه وکړه دا دلیل دی خبرو چې اسلام کمزور دی او دا تسلیمي ورکړه. خدای په دې وخت کې دا بیعت سره کړي دی او دا جوړواله ور سره راغلي دی چې د اسلام مسله اوچت تا پنځله سورج نبی کریم علیه الصلاه والسلام باندې ځکه پاتې شوی دی. اې دین اورسا یو بل غزا د نبی کریم علیه الصلاه والسلام په قیادت کې وشوله غزوه البوات یو علاقه وا چې غیظ له پیغمبر علیه الصلاه والسلام په خپل لاړو تقریبا په دې کې اوید رسول الله ملګری وو او سل جانب مقابل کافران وو وګړه قافله و ده در روانه و د امیه ابن خلف دغه تقریبا د 250 شخو وکړ په کې و صرف ممیس پکې و وړي سرمنی پکې وي اراده دا و چې باغی ځبانې ورشه بری در باندې وکي. خو نبی کریم علیه الصلاه والسلام په دې وخت کې په خپل جماعت کې خپل په ځبانې ایمان چې سعد بن معاذ مقرر کړی دی ځکه سړی به امام په خپل ځبانې مقرر شي امیر زی
په دې نور غزواتو کې نبی کریم علیه السلام سعد ابن عباده مقرر کړو د خزرج قبیلې قومندانو جنت ویلا شهید کې پیرانو کله چې دا کور راتو زرانه بار راوته وا نو دور ته ویل چې ته ولی بار راوته مو خو ساسو د پاره جنگي وو وی زر دې چې تا به هغه شی وباسي چې زید کور راستلې وی کله چې سعد ابن عباده کول اوردنه شو په دې پالنګ باندې خامار پروتو ګوند اورته ما تکړه غشه یې څنګه ورته کې چې گزارې په وکه نو دا کزه وی مال معلومات ونش چې سعد ابن عباده ولا پروتو ک الته مر هغه پیرو حاتبی بیا غوی आवाज وکي وی قتلنا سید الخزرج سعد ابن عباده رمیناه بسحمین فلم نخطی فؤاده وی سعد ابن عباده مونږ وجل دی او په دې ظلم وشته ډوړه زم وشته او زمونږ نه بالکل ودا خطا شوی نه دی دغه اشاره و دی لا چې دین او سیاست د ډوړه غوړې وشه دی لیکن دغه وخت په خلکو باندې راغی چې امیران او قیادت د خلکو لاس اور پریو دوی چې هغه د منصب معنا باندې پوی دونه مجبورې چې خطبه او امامت هغه علما وکړي په مرور د زمانہ باندې علما ول منبر او محراب پاتې شو د وزارتونو ریاستونو او خلافتونو د خلکو لپاره پلاس باندې ورل چې هغه په دین باندې پویدل نه نو د خلکو تصور دار هغه چې او هو د مولا سړي په سیاست کې څه کار دی دغه سیاست نه چې کوم د موجوده سیاست دی دروغ سیاست دا معنا قیام علی الشیب ما یصلحه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحم الله په دې باندې کتاب لیکلی السیاست الشرعیه شیخ الاسلام ابن قیم لیکلی دی مولانا عبدالباقی صاحب هم لیکلی مولانا گور رحمان صاحب هم لیکلی دی اسلامی سیاست معنا دا چې دین او سیاست دا دواړه یو مسله ام به یو سړی امیر وی وزیر وی خلیفہ وی د جماعت امام به مې او د قشن خطبه به خلکو لور کوي خو ځد چې خلک لاله والیان او امیران و غیره چې د خپل منصب معنا باندې کوي نو هغه به تعالی خطبه صدر کی مجبور دا معنا چې امام په یو طرف باندې شو هغه په بل کې په واقع نفس الامر کې دا دواړه یو مسله وا یو بل غزا نبی کریم علیه السلام کړه غزوه صفوان د غیر ایشو کرم ابن جابر در هغه مشر د جانب مقابل کوم چې کافرانو او دی خو د جګړې مشر چې هغه محمد صلی الله علیه وسلم دی په مدینه منوره باندې حمله وکړه سمالونه وغیرې ځان سره وتکتول حیوانات خو نور د شي جنگونه کې چې پاغي کې انسانان شهیدان کې هوجنی او یې ځان سره وتکتي دا غزا چې د سفر د مخ کې غزاګان دا ټول په سفر کې شوی وي زګه په ایمانس کې درې مشته کې دا د عزت مشته ویل دزبندی او جنگ نه کیدو خو غزوه صفوان دا د جماد الاول په اخر کې او د جماد ثانی په اول کې وشو معنا دا چې د دې غزا او د مخکې غزاګانو په مابین کې تقریبا درې میاشتې مسافر آلله نور څه مسله په دې کې رانله لیکن دومره خبره پکې وشوله چې دې سړي د مسلمانانو پسونه ځان سره لوټرو څه حیوانات وغیرہ دی وتښتوله پیغمبر علیه السلام چې کله میدان له حاضر شو هغه رانله ایدین اور سبب بل غزا او شو غسو در غشیره یا غسیره یا زل غشیره درو ولر پاس راغلی دی غزوه الغشیره یا غزوه العسیره یا زل غشیره د دې قائد محمد صلی الله علیه وسلم په خپلو زګه غزا برکه مخکې مونږ تعریف کې دا وکړو چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام بګه برخه کسی واغه بګه رواني ابو سفیان قافله و یا غسر تقریبا 200 کسان و په معمولی حرکت کې لږ زر وړاندې اور سشی و شاملت لل اخری غزا شو اغا سریه و خوش ول په بیت بدن النخلا کې دولس کسان نبی کریم علیه السلام تشکیل کړه امیر دغه وټه کو عبد الله ابن جحش خو ته دی لګوره نبی کریم علیه السلام ورته خط ولیکو خط او دی ویل امیر لا چې دا خط ځان سره واره او دا ګوره اوس ونه ګوره چې کله اغه ځله ورشي به په خط کولاو کې دلته به ګوره نه په دې دولس کسانو کې دوه کسان سات سیب او عتبه ابن غزوان دی غوینه اسونه یو خان رکشولا لسکا سان لا دا دوتې په دلار کې پاتې شو چې یو خو بل خو ګرځیدل کله چې هغه سره ورلل چې ګوري قافله را روان ده د څلورو کسانو په قیادت کې یا هغه کې عثمان ابن عبد الله او نوفل ابن عبد الله حکم ابن کیسان دا پکې و او ابن حزرمی دی پکې امیرو دوی ورته مخ کې دینه چې خو را نږدې شي د خپل سرونه کال کړه صحابه سر نور باندې څه کار کړی چې داخله د شي ګمانو کې چې دا ولا عمرې لري اغلی دی او کله چې نشدې لري عملیات بوک دې کې اشاره ده دیلا سر پر خودل دا سنت طریقه ده خو لیکن چې کله وسړې په یو تکتیک برابرې نو باغې وخت دا به خړېلې مشي امې شخړې له مناسب نه دي مګر هغه چاله چې هغه حفاظت نشي کولې د رسول الله وکتب امې شپې وګو پوري لګېدل نتیجه چې سر وتله یو ځکه مجاهد دا وغزان رسول غواړي خو تر څو پوري جګیره کله نه کی یا ګیره کم نه کی او یا د کافرانو د شکل سره خپل شکل مشابه نه کی الته ورتلې نشي نو د دې خبرې نه دا معلومه شو چې انسان ګیرم خړېلې شي او دا کوم ولیم شي او د غیر مسلمو د جامو غره ځان له جامین برابر اول شي تر څو پوري دی خو زیر ځان ورور شي خپل کارونه الته پوره کی اې دي صحابه په تاریخ دا خبره موږ تاسو معلومه شو
نجدي چرال نو ایس صحابه ور باندې بریدو کی ابن حضرمی هو شلو عثمان ابن عبد الله او نوفل ابن عبد الله دا دوړې قیدین کړه حکم ابن کیسن ته وتختیدو یو دم د مکه مشرکان دا ډنډور شروع کړ شو او هو د محمد ملګرو علیه الصلاۃ والسلام دا خود عزت په میشته کې دوی جنگو کی سوره بقره کې الله تعالی نازل کړ ویسالونک داخل ته پوښتنه کی استانه په بارد شهر حرام کې قتال فيه جدي کې جنگ څنګه دی ورته وشه د لوی ګنا ده خو اره مکه مشرکان چې تاسو د رسول الله د ملګرو دی غلطي پسې ګرځي لیکن دا ظاهري د خپل غلطي غم نه کوي چې په مسلمانانو باندې ظلمونه کوي خلک هم دې بیت الله نه منع کړی دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله دې خبر نه خبر شو نو د ابن حضرمی په باره کې دیت ورکه او دا دوه استریان ور خوش کړ خو مال ورنه کی دا تقریبا په دې وخت کې وشو چې را روان کال شعبان به راغی شعبان کې یو کارداو چې روزي پر زیات راغی دویم حکم به دا و چې تحویل قبله یو خدای منه چې مسلمانانو په مابین کې دا سپونه پاک شي کله کله د تشبیه په کار ده امتحان بل دا چې کله دا تحویل قبله وشو دا قبله د دشمنانو په لاس کې وي نو سړی له خیرت راځي به جنگ کوي د غیر پارم دریم ته دا خبره معلومه شوله چې الله رب العزت به ان شاء الله حالات بدلی نو دا د بدر دا غویم د هجرت دویم کال کې چې کله بدر شروع کیږي دغه مخکې د غزوات او دا سره یو شوله نو را روان شر شمه پرز باندې کچرته ان شاء الله ژوند دیو نو به د بدر غزا شروع کیږي چې د خوره مسلمانانو لوی درشتیز مشر محمد صلی الله علیه وسلم دریس و دیرلس مجاهدین جانب مقابل کې ابو جهل مشر دی او هغه سره سره پاسه سر و سوال فوجین راغلی دی ان شاء الله هغه به شروع کیږي ځکه در روان چر شمه بینه را په دی خو د رسول الله غزاګان نور شروع شوي اوله غزا د هجرت په دویم کال د رمضان په میاشت کې هغه بدر شوی دی دغه نه مخکې دا غزوات او باج سره یا وشول رب العالمین د محمد رسول الله تعالی دریم او تاسو سره نصیب کی الحمدلله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.